سلامونه نیک هیله ګرام شاګردانو، هیله ده چې روغ جوړ او صحتمند به وئ. زموږ او ستاسو د دې اونۍ درس چې دی لکه څنګه چې نور درسونه وو، دلته د اواز یعنې د دې اواز لرونکي توري د اواز سره ځان اشنا کول دي چې تاسو وینئ. دلته لیکل شوي دي چې لیسنا och läs. معنا دا ده چې واورئ او ویل ولئ. 30 minuter varje dag هره ورځ 10 دقیقې دغه تمرین کوئ ترڅو د دې اواز لرونکي توري د اواز سره ځان ښه بلد کړئ. دلته په معنا پسې نه ګرځئ، یوازې د دې توري د اواز سره ځان اشنا کول دي. او د دې نه چې مخکې لاړ شئ، په دا بله پاڼه کې چې تاسو ګورئ لیکل شوي دي کلیپ اوت قیچي کوئ ترېنه varje dag او تمرین وکړئ هره ورځ. دلته تاسو ګورئ چې ساعت دی او ساعت هم پاوکم دی په ټولو کې چې ګورئ پاوکم اووه، پاوکم شپږ، پاوکم څلور او همداسې یعنې ټول پاو یا 15 دقیقې چې پاتې وي. سویډني کې پاو ته کوارت هم وایي او 15 منوتر هم ورته وایي چې دواړو تاسو کولی شئ استعمال کړئ. یعنې که 15 منوتر ووایي او که ووایي چې کوارت یو شی دی. او تیر ځلې مو اوور زده کړی و. اوور معنا چې تیرې دي او اوس د اوور په ځای باندې ای راځي. ای معنا پاتې دي. دلته لکه مثلا کوارت افیره معنا پاوکم څلور یا 15 دقیقې کم څلور. او همداسې کوارتی خو پاوکم اووه، کوارتی سکس پاوکم شپږ، کوارتی الوه پاوکم یولس، کوارتی ات پاوکم یوه، کوارتی 12 پاوکم 12، کوارتی دوه پاوکم دوه، کوارتی تیو پاوکم لس، کوارتی درې پاوکم درې، کوارتی اوته پاوکم اته او کوارتی فم پاوکم 15 او بالاخره کوارتی نیو پاوکم 9 بجې دي چې دغه به د پاسو عکسونو سره جوړه قیچي کوي او په دې باندې به تمرین وکړئ ترڅو مو زده شي. دلته هم ساعت دی په دې بله ورقه کې چې تاسو یې کولی شئ دا قیچي کوئ او د دې ساعت سره یې جوړه کوئ چې دې کې مختلف ډول ساعتونه دي، یعنې پوره بجې هم دي، نیمې بجې هم دي او پاو یا تیرې یا پاتې دي. نو لکه اول تاسو ګورئ هالف ات لیکل شوي دي. هالف ات معنا 12 نیمې. موږ تاسو په پښتو کې چې کله 12 نیمې بجې وي بیا هغه ساعت چې اوس وي او نیم ساعت هغه ورسره وایي، یعنې 12 نیمې وایو. مګر هم سویډني کې 12 نیمې نه وایي، دوی وایي چې نیم ساعت پاتې دی یوې ته. نو په دې خاطر باندې دوی 12 نیمو ته هالف ات وایي. کوارتی خو پاوکم اووه، تغو هم 2 بجې شولې. هالف فم معنا 4 نیمې لکه څنګه چې پاسو. هالف فم یعنې معنا 15 بجو ته نیم ساعت پاتې دی. اوته هم اته شولې. کوارتی الوه پاوکم یولس، تیو هم 10 بجې، هالف نیو اته نیمې او کوارت اوور 3 معنا پاو باندې 3 او بالاخره هم کوارتی فم پاوکم 15، کوارت اوور 12 معنا 15 تیرې له 12 نه، کوارت اوور 6 15 تیرې له شپږو نه. دا به جوړه کوي او ځان به ورسره اشنا کوي، معنا دغه پاس ټکسټ او عکسونه. او بالاخره به راشئ دلته معینه مسله ده چې کلیپ اوت کورتن دغه کارتونه قیچ کوئ او هره ورځ ورباندې تمرین کوئ چې دلته لیکل شوي دي. دا به تاسو ته ترجمه کوم او پاس عکسونو ته هم چې وګورئ پوهېږئ چې د دې معنا به څه شوي. مثلا اوله کلمه چې تاسو ګورئ برشتر تندرونه معنا غاښونو برس کولو ته وایي. دوشر ځان مینځل، واکنر بیدارېدل یا له خوبه راپاڅېدل، ډریکر څښل، ایتر خوړل، سوبر ویده کېدل، فیکر چې دی موږ او تاسو چای چې ورته وایي چای وڅښه. دلته د سهار د چای نه هدف نه دی، البته دا 10 بجو کې یا مازدیګر کې چې سړی چای څښي او داسې وړه چې ورسره خوري هغې ته فکر وایي. باکر د وړو نه چې شی پخېږي لکه کیک او کلچې او ډوډۍ او دا شیان دې ته باکر وایي. مګر هم لاګر مات بیا د ډوډۍ یا د کتغ پخولو ته وایي. وبخښئ ډوډۍ نه د غذا پختولو یعنې کتغ چې سړی پخوي. او ستیدرم کور کې جارو کول یا صفایي کول. همتربان او لمنربان دا کلمې چې دي تضاد یعنې یو د بل سره تضاد دي. همتربان د ماشومانو راوړل، لمنربان د ماشومانو وړل. دا کله چې سړی وړکتون ته یا ډاګیز ته ماشومان وړي یا مکتب ته راوړي دې وخت کې دا همتر معنا کور ته راوړل او لمنر مالته تسلیمول ته وایي. دا به قیچي کوي او تمرین به یې کوي او بالاخره به راشئ دې کلمو ته. دلته هم عین موضوع ده لکه پاس قیچي کوئ او جوړه کوئ، تمرین پې کوئ. سپیلر چې دی اصلا لوبو کولو ته وایي، خو سپورت لوبو کولو ته وایي لکه مثلا فوټبال، والیبال او داسې دې ته سپیله وایي.
او کېدلی شي قطعې وي، سړی چې قطعې کوي کېدای شي شطرنج وي او داسې نور شیان سړی ساتیري ورباندې کوي. او تویتر چې دی کالیو مینځلو ته وایي، کېدلی شي لاس مینځلو پښو مینځلو ته هم استعمال شي، خو البته مینځلو ته وایي. مګرم ډیسکر چې دی ډیسکر یوازې د کاسو او پیالو مینځلو ته وایي. پراتر تلیفون، په تلیفون کې خبرې کول، هانډلر مات د خوراکي شیانو اخیستلو ته وایي. او لیکر چې دی د لیکر او د سپیلر فرق دا دی چې سپیلر په سپورتونو کې استعمالیږي او یا په غټانو په لوبو کې، البته غټان چې کوم لوبې یا سپورت کوي. او لیکر چې د ماشومانو لپاره استعمالیږي چې ماشومان کله لوبې کوي دته لیکر وي. ګور لیګر مای زم او پریوزم. پریوزم نه مطلب دا دی چې کله سړی ویده کېږي، یا مطلب لیګر مای سړی چې اوږد څملي دته لیګر مای وایي. تیتر پوتیوي او تلویزیون ته کتل. د دې نه بعد د کلمونو د وبخښئ د پاس کلمو تمرین دی چې 15 هفته، یعنی لیسنه غوږ ونیسئ، لیس ولولئ، ترینه vardag هره ورځ دلته تاسو کولی شئ دې کلمو ته غوږ ونیسئ او ورپسې ولولئ. چې زه به تاسو ته ترجمه کوم، خو فکر نه کوم ترجمې ته اړتیا وي، ځکه چې دا ټوله ما پاسنۍ کلمې دي، په دې کې یوه هم داسې کومه نوې کلمه نشته. البته ټوله ما پاس کلمې دي او نوې کلمه پکې نشته دی. نو تاسو کولی شئ چې یوازې واورئ او بیرته ورسره ولولئ، عکسونو ته وګورئ، هم په معنا باندې تقریبا پوهېږي سړی چې موضوع څه ده. او بالاخره ورشو د دوشنبې لومړي درس ته، چې دلته دغه کلمې همغه پاسنۍ کلمې البته تاسو څو ځلې به ورته ولیکئ. چې تاسو ګورئ همدا پاسنۍ کلمې دي، کومه نوې کلمه پکې نشته دی، چې صرف دلته یوازې ستاسو نه لیکل غواړي، نور څه شی نه غواړي. او د دې نه بعد هم عین موضوع ده، پاسنۍ کلمې دي ټولې چې فقط یوازې څو ځلې باید ولیکئ. او اوس به راشو په اول کتاب کې 34مه پاڼه کې چې klockan 7 بجې ده. کوارت ای، یعنې دلته په 34مه پاڼه کې یوازې په کوارت ای باندې کار شوی. کوارت ای معنا پاو کم. تیر ځلې موږ تاسو یا تېره اونۍ کې موږ تاسو کوارتو ور زده کړی، اوس به کوارت ای زده کړو، یعنې 15 کم یا پاو کم، چې په دې 34مه صفحه کې تاسو کولی شئ ولولئ او تمرین پرې وکړئ. او بالاخره دلته راځئ د خط کش کولو، یعنې د کلمې او د عکس ترمنځ یو خط کش کول دی چې کومه کلمه او کوم عکس سره جوړه صحیح دي. دا هم کومې نوې کلمه نه ده، ټولې ما پاسنۍ کلمې دي. او دلته هم عین موضوع ده، کوم خاص نوی شی پکې نشته. او بالاخره راځئ دیکتامن ته. دیکتامن دلته اورئ او هره کلمه چې درته په هر حروف کې ویلې هغه دلته به خواپخوا ورسره لیکئ. او بیا راځئ د سه شنبې ورځې درس ته چې دوی څه شی کوي، یعنې دغه عکسونو ته په کتلو سره لاندې درې کلمې لیکل شوي دي چې دوی غلطي وایي صحیح ده، هر یو چې صحیح هغې لاندې به یا هغې په منځ کې داسې یو خط غوندې کش کړئ چې کومه یې وایي صحیح ده. دلته هم کومه نوې کلمه نشته دی، لکه تویتر، ستایدر، ډیسکر، دا ټول پوهېږئ. تویتر کالیو مینځلو ته وایي، ستایدر صفایي کول، ډیسکر هم کاسو مینځلو ته. تماینه کلمه ده. خونګر بدلو ویلو ته وایي، سړی چې بدلې وایي یعنې خاندان وایي. لیسنر په موسیق ته غوږ نیول. ډانسر هم ګډېدا ته وایي. دلته هم نوې کلمه نشته ده. به وګورو، تر دې ځایه پورې کومې نوې کلمه نشته ده، هماغه پاسنۍ کلمې دي، یوازې تکراري راغلي دي. او بیا د هغې پسې تاسو ګورئ چې په 34مه صفحه کې په دویم کتاب کې البته یونس ډاګ په مورنین، د یونس ورځ په سهار کې، دا به واورئ دلته او وګورئ چې څه تمرین ورکوي، هغه به هملته کتاب کې اجرا کوئ. او بالاخره دغلته یو څو پوښتنې راغلي دي د همغې 34مې، یعنې د پاس ورقې په اړه باندې چې یونس په سهار کې څه شی کوي. لومړۍ پوښتنه ده نیر واکنر خان څه وخت هغه بیداره کېږي. نیر ایتر خان فروکوس څه وخت هغه سهار ډوډۍ خوري. نیر تویتر خان سید څه وخت هغه ځان مینځي. نیر تارخان بوس څه وخت بوس کې سورېږي. نیر کومر خان تل سکولن او څه وخت مکتب ته راځي، یعنې یونس. دغه شپږمه اومه پوښتنه چې ده دا ستاسو په اړه کې ده، نه د یونس په باره کې. دلته لیکلي دي چې نیر واکنر ډو معنا ته څه وخت بیداره کېږي، خپل ځان په باره کې به ولیکئ. اوک ویر ډو په مورنن او په سهار کې ته څه شی کوې، د ځان په باره کې به ولیکئ چې سهار کې ته کوم کارونه کوې. او د هغې نه بعد تاسو ګورئ ترینه پراته معنا د خبرو کولو تمرین دی چې ویر ډو ته څه شی کوې. دا یو فلم ده چې لیسا جوړ کړی دی، دا به تاسو په ګډه سره واورئ او بیا به یې
تمرین کوي. د سه شنبې ورځې بل درس چې دی what you do ته څه شی کوي. نو دا پوښتنې ټول یوازې تاسو په باره کې دي، فقط مختلف وختونه دي، لکه مورنن کې سهار کې په فورمیډاګن ماسپښین نه مخکې څه شی کوي، ته eftermiddagen بعد له ماسپښینه څه شی کوي، په کویلن په ماخوستن کې نه څه شی کوي، او په ناپتن د شپې څه شی کوي. ځان په باره کې به ولیکئ چې په دغه وختونو کې تاسو کوم کارونه کوئ، هغه به په جملو کې ولیکئ. یوه جمله کفایت کوي د هر جمله سوال لپاره. او دا هم دیکتامین دی چې دلته به دیکتامین واورئ او بالاخره به په خپل ځایونو کې هماغه کلمې مناسبې ولیکئ. او بالاخره به راشو د چهارشنبې ورځ درس ته چې دلته عکسونو ته کتل، هر یو لاندې درې کلمې لیکل شوي دي چې یوه یې صحیح ده او دوه یې غلطې دي. هر یوه چې صحیح هغه به نښه کوئ. وګورو چې که دې کې نوې کلمې زه به ترجمه کړم او که پس نه یې تکراري کلمې وي نو اړتیا به نه وي چې سړی ترجمه کړي، ځکه تاسو په دې کلمو باید اوس پوه وئ چې دا څه معنا لري. نه په دې کې خو تر اوسه پورې کومه نوې کلمه ما ونه لیدله او ټولې په اسانۍ تکراري کلمې دي. همداشان په دې صفحه کې په دویم کتاب کې په 15مه ورقه کې چې د یونس ډاګ په فورمیډاګن په د یونس په ماسپښین نه مخکې او eftermiddagen او د ماسپښین نه وروسته، یعنې د هغه د دوه وختونو په باره کې د یونس په باره کې ټکسټ دی، به ولولئ، واورئ، ځان به په پوه کړئ او بالاخره به بیا راشئ دغلته یو څو پوښتنې دي، دا به جواب کړئ. اوله پوښتنه دا ده چې ویور یونس په فورمیډاګن، یعنې په هماغه 15مه صفحه کې چې د یونس په باره کې ده، په هغې کې یونس په فورمیډاګن یعنې ماسپښین نه مخکې څه شی کوي، دلته به ولیکئ چې هغه څه شی کوي. ویور ډو په فورمیډاګن او ته د ماسپښین نه مخکې څه شی کوي، معنا ته په خپله څه شی کوي. دلته به ځان په باره کې جواب ورکړئ، دلته به د یونس په باره کې. دغه پوښتنې دلته سمې نه ښکاري ماته، خو بیا به یې کولی شو په مکتب کې په ګډه سره وګورو چې څه شی دي. او بالاخره هم د ویور یونس په eftermiddagen یونس بعد د ماسپښین نه څه شی کوي، د هغې په باره کې اوله پوښتنه دا ده چې ویابر یونس سوم، دا معنا لري چې یونس په کوم صفت کار کوي، مطلب معلم دی، ډاکټر دی، انجینر دی، څه شی څه کاره دی، یعنې معنا یوبر یونس څه کار کوي. نر بریر هن یوبا او څه وخت هغه کار شروع کوي. او درېیمه پوښتنه د تا په باره کې ده چې ویور ډو په eftermiddagen ته بعد د ماسپښینه څه شی کوي، د خپل ځان په باره کې به په دا درېیمې پوښتنې ته جواب ورکوئ. او بالاخره به لاړ شئ مخکې چې دې ځای کې اونسټاګ دی، ویور ډو فروګور دي، پوښتنې دي چې ته څه کوې. دا هم یوازې تا په باره کې دي، فقط مختلف وختونه دي چې دا کولی شي دوه شاګردان په ګډه سره تمرین کړي. بیا البته په مکتب کې کولی شي دا تمرین کوو. چې لومړۍ پوښتنه ویور ډو په مورنن په سهار کې څه شی کوي، ویور ډو په eftermiddagen په فورمیډاګن مخکې له ماسپښینه څه کوي، ویور ډو په eftermiddagen بعد له ماسپښینه څه کوي، ویور ډو په کویلن د ماخوستن څه کوي، ویور ډو په ناپتن د شپې څه کوي، ویور ډو هما په کور کې څه کوي، ویور ډو سکولن په مکتب کې څه کوي، او ویور ډو په هیلین په رخصتیانو کې یا چوټیانو کې څه شی کوي. او بالاخره دیکتامین دی چې غوږ به ورته ونیسئ او دیکتامین به ولیکئ. او هغې نه بعد پنجشنبې په ورځ دا درس دی چې غوږ ونیسئ، ولولئ او ولیکئ چې په دویم کتاب کې 14مه صفحه کې د یونس ډاګ په کویلن و ناپتن، د یونس په ماخوستن او شپې کې څه کوي. چې کله مو ټکس واورېدو ځان به په پوه کړو، بالاخره به دغه پوښتنو ته جواب ورکړئ. اوله پوښتنه ده ویلکن تی ټرینر یونس په یمت په جیم کې یا په کلب کې هغه څه وخت تمرین کوي. ویلکن تید ګور هان هم او هغه څه وخت کور ته ځي. ویلکن تید ایتر هان میډاګ هغه څه وخت د ماسپښین ډوډۍ خوري یا د ماښام ډوډۍ. وار ترینر هان هغه څه وخت تمرین کوي. ویم تینکر هان پو نیر هان پلوګر هغه چې کله پلوګر او ستودیرر یوه معنا لري، هغه چې کله درس وایي هغه په چا فکر کوي. وارفر تینکر هان په هنې او ولې هغه په هغې فکر کوي. نو یو څوک به وي په دې ټکس کې چې دا باندې فکر کوي. ویور ډو په کویلن او ته په خپله د شپې یا د ماخوستن څه شی کوي. نو د ځان په باره کې دلته ولیکئ چې ته په ماخوستن کې کوم کوم کارونه کوي. او بالاخره به راشئ په اووه صفحه کې دویم کتاب کې نیر معنا څه وخت، ویلکن تید یعنې څه وخت په باره کې درس دی، دا به واورئ چې دلته د ساماس وارډاګ دی. د ساماس وارډاګ ته به غوږ ونیسئ په دې ځای کې او څو ځلې به ورته غوږ ونیسئ. او بالاخره به په دې ځای کې د ساما په باره کې چې مو ټکسټ واورېدلو، دلته د هر هغې په باره کې مختلف شیان دي چې په څو وختونو کې کوي، یعنې چې صحیح هغې نه به خط کش کوي، ګرد خطونه کش کوي. مثلا نیر واکنر ساما څه وخت بیدارېږي هغه، نیر ایتر ساما سین فروکوس هغه ډوډۍ څه وخت خوري، ورګور ساما ته یو بیته او کار ته څه رقم ځي.
من السلو تر سامه یو بیت څه وخت کار ختموي او یو سامه په کولن هم شپږ شي کوي